د چارسدې د صحت چارواکو تایید کړي چې د شابړې سیمه کې 3 ماشومان د حناق یا انزري ناروغۍ لامل جون د لاس ور کړي دي. دغه ماشومان عمرونه د لسونه تر 14 کالو پورې خودل شوي دي. د صحت چارواکي وایي چې د حناق ناروغۍ لپاره د 2 کالو پورې ټیکې لګول کیږي. خو ولې په سیمه کې د پوهې د کمې له وجې د ماشومان ته د ټیکې نه وي ورکړې شوی چې عقوبت جون یې د لاس ور کړو. د چارسدې د صحت محکمې مشر ډاکټر فرهاد د دغه ناروغۍ سنه خایي نو هغه وایي د صحت د محکمې په سپارښتنه د تعلیم محکمې په دغه سیمه کې سرکاري سکولونه تر 1 هفتې تړلې دي او په سکولونو کې د ماشومانو د ټیکو لګولو عمل پیل کړی دی. دا په داسې حال کې ده چې د شابړ علاقه یو کلیواله سیمه ده چې سرکاري هسپتال یا بیچو پکې شتون نه لري. د مړ شوي 12 کلن ماشوم عبدالله تروایي چې ماشوم یې د تبې له وجې ناروغه شو او د کلي ډاکټر ته یوړو چې لږ ساعت وروسته یې جون د لاس ورکړو. د شابړې ویلج کونسل ناظم وایي چې دا سیلاب ځپلې سیمه ده چې له وجې په ولس کې جراثیم خواره شوي دي او بېلابېلو ناروغو سره مخ دي. نوموړي غوښتنه کړې ده چې دلته د سرکاري بیچو جوړه کړې شي. د صحت چارواکي وایي چې د حناق وایرس د نوهار ضلع نه چارسدې ته منتقل شوي دي چې تر دې دمه 13 پورې کیسونه رامخته شوي دي چې ته پکې په شابړه سیمه کې موندلې شوي دي. خو دوی ماشومانو ته ویکسین ورکول دوامدار ساتلی دي او زر به په قابو منتلی شي. د کیمرامن یاسر خان سره علب خان شیرپو، خیبر نیوز، چارسده.